بسم الله الرحمن الرحیم. دلته ما یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ ولیکلو. هغه یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ له ما نه ما څه ورکړه امپلوي ورکړله. اوس په دغه یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ کې مطلب دا یو سټرکچر دی، دا یو میپ دی، یو سکیچ دی، یو بلو پرنټ دی. دا به ما سره په میموري کې څه شی نیسي، په میموري کې به مطلب چې کوم یو سپیسیفیک ایریا ونیسي، په هغه ایریا کې به رول نمبر سیو کېدی شي، پخ کې به نیم سیو کېدی شي، پخ کې به سیلري. که دلته زه کلکولیټ کم نو ما سره څومره 4 بایټ لاندې که مونږ وکړو دلته څومره دلته ما سره 40 بایټ، ځکه چې کرکټر مونږ سره سنګل بایټ نیسي. او که دلته زه وکړم 4 بایټ په ما سره دلته نو دا ټوټل څومره شو 48 بایټ شولو که نه. مطلب دا چې د امپلوي چې کله زه یو آبجیکټ جوړ کم، هر یو آبجیکټ یا هر ویریبل د امپلوي ټایپ دا به ما سره څومره په میموري کې به 40 بایټ نیسي، دا به سره تړل شوي 40 بایټ وي. اوس دا نه مخکې مونږ سنګل ویریبل وکتلو او هغه انیشلایزیشن هم وکتو. لکه څرنګه مونږ سره په بلټین کې مونږ سره یو ایډوانس کنسپټ دی. ګوره دلته کوېسچن دا پیدا ویږي چې فار ایگزامپل امپلویز خو یو نه وي که نه، ممکن دی چې غټ ارګنایزیشن یې پاکې 50 امپلویز دي، 100 امپلویز دي. نو زه به څه کم چې دا ډیټا زه مثال په دغه کمپلیټ ډیټا کې صرف په دغه دریو انفارمیشن کې سټور ومم. دلته به زه څه لیکم چې څومره امپلوي امره به زه څه لیکم، ویریبل به لیکم که نه. په هغه ویریبل کې به ما سره دا ډیټیل راځي. لکه څرنګه مونږ سره په بلټن ډیټا ټایپ کې ایرے یو کنسپټ دی. ایرے ته مونږ سبسکرپټډ ویریبل هم یایو، ورته ایرے هم یایي، میټرس هم ورته یایي، ټیبل هم ورته یایي. دا ملټي نامې دي چې دغه لپاره استعمالیږي، ایرے لپاره استعمالیږي. نارملی په سی او په سی پلس پلس کې ایرے ورته مونږ یایو. ایرے کې بیا مونږ سره مختلف ډایمنشن وي، سنگل ډایمنشن، ملټي ډایمنشن. اوس دلته که وکسو ما څه کړی دا چې کوم بریکټ دي دغه دواړه سره شول، تاسو ته هایلایټ شول. د اصل کې دغه بریکټو ته په ایرے کې یا په دغه ویریبل کې دغه ته سبسکرپټ یایي. د دغه په بیس باندې د ویریبل نامه څه شو، سبسکرپټډ ویریبل شو. اوس که وکسې په دغه کې نه ویلیو شته دی، دا ویلیو تاسو سره اني ویلیو کېدی شي. او که وکسې ما سره په دغه کیس کې څه شی 10 دی. دغه دا مطلب دی چې په دغه باندې په میموري کې ما سره چې کله زه دا کمپایل کم، په میموري کې به لاست لوکیشن تړل شوي پرله پسې کنټینیوس یا کنټیجیس، دا سیم ټرمز دي ورته استعمالیږي. دا به ما سره جوړ شي په هر ویریبل کې چې لیبل به په ای ام پی 1 لګېدلی او انډیکس دغه چې کوم بیا نمبر دا چې سپلیټ کم زه دلته اوس په بورډ باندې که مثال په طور باندې تاسو ته ډرا کم. دلته فار ایگزامپل ما سره څه شی دا کمپلیټ لوکیشن ونیول شو، 10 خانې پکې جوړې شوې. په هره خانه کې به ما سره ای ام پی 1 او بیا دلته په هره خانه باندې به د وړوکې سبسکرپټ دا به لګېدلی او دغه به یو انډیکس نمبر هم وي. اولنی به همیشه لپاره د تاسو سره 0 وي او چې کوم لاست وي هغه ان ماینس 1 وي. نو ان ماینس 1 مې ځکه وویل چې دا به هر وخت 10 نه وي، دا ممکن دی چې 1000 وي، ممکن دی چې 2000 وي. چې 2000 شي نو ته به یې چې لاست دغه ایرې چې کوم ایلیمنټس دی یا لاست چې کوم ریکارډ دی به کوم وي، نو به ان ماینس 1. نو ان ماینس 1 2000 ماینس 1 دا به تاسو سره یو کم 2000 وي. اولنی ریکارډ به همیشه لپاره تاسو سره څه شي دا به تاسو سره 0 وي. دغه ته مونږ انډیکس یایو. اوس دلته ما څه وکړو دا ما 10 لوکیشن ریزرو کړل په دغه یو سټیټمنټ باندې سره تړلې شوي 10 لوکیشن. اوس زه غواړم چې زه دا ډاینامیکلی مطلب دا چې په وخت مونږ یو سنګل ویریبل وکتو. اوس چې دا کومه ایریا ده دا خو ما ریزرو کړل 10 ځایونه. زه اوس ډکم څومره مطلب ډیټا په څومره کې اچم، زه دا مطلب اټومیټیکلی شم یا ډاینامیکلی شم. دغه لپاره ما 2 ویریبل واخیستل، آی او بل ورسره ان. آی ته مونږ څه یو دغه ته مونږ لوپ کاونټر ویریبل، ځکه چې زه فور لوپ استعمالوم دا به ما سره آیټریشن کاونټ کوي. او ان ما سره چې زه څومره امپلوي 10 خو ما سره پاسبل سیټس دي، پاسبل ریزرویشن دي. آیا زه په 10 کې 10 ریکارډ اچم، یو اچم، 2 اچم، 3 اچم، دا ډاینامیک کوم چې زه ولا 2 ورکم 2 ریکارډ به سیو کوي، چې 3 ولا ورکم 3 ریکارډ به سیو کوي، چې 4 ولا ورکم 4 ان سون او لاست ټول میکسیمم څومره دا به تاسو سره لاست ریزرو کالی شي. اوس دلته ما څه ورکړلو، دلته مې یو میسیج ورکړو انټر کا نمبر اف امپلویز د څه شي د 1 او 10 په منځ کې چې ته څومره غواړې. او دا که زه مثال 1000 کم نو دلته م زه 1000 کم، که دلته م 2000 کړو دلته به زه 2000 کم، مطلب دلته زه به ویلیو ورکم. بیا ما څه لیکلی، ما لیکلی په سکین باندې ما واخیسته دغه ویلیو. دا ان کې به ما سره راځي نمبر اف ریکارډ چې زه غواړم چې ما سره سیو شي په دغه ایرې کې. که 1 مې ورکړو نو سنګل ریکارډ به پکې سیو شي، که 2 مې ورکړو 2 ریکارډ به سیو شي، که 3 مې ورکړو 3 به سیو شي. او داسې پسې سا خو د دغه سایز نه زیات ته که ورکیم تاسو سره نشي سیو کولی. مطلب دا چې کورسې لاستي
میکزیمم به پکې څو کسان کینی، لس به پکې کینی کنه، او ممکن دی چې یو پکې کینی، دوه پکې کینی، درې پکې کینی، او میکزیمم پکې لس کینی. نو داسې موږ سره ریزرویشن په دغه سټیټمنټ باندې چې وشو ریزرویشن وشولو. دلته مو چې وکړو په دغه کې فار ایگزامپل په دغه کیس کې لیټس پهل ایگزامپل کې 1 نه موږ زیاتو مو 2 کړلو. نو په دغه باندې به څه کیږي مو سره به په دغه امپلوي په 0 او په 1 لوکیشن باندې دوه ریکارډ سیو شي. خو داسې نه چې په خپل سیو کیږي زه به ورته انټرکام دلته مو یو میسج ورکړو چې مو ته پته لګي چې زه به څومره ریکارډ انټرکام. دلته مو میسج ورکړو چې انټر کا پرسنټ ډي چې په دغه ان کې مو څه شی ورکړي هغه ویلیو به دلته پرینټ شي 2 3 4 په دغه کیس کې به 2 پرینټ شي. انټر 2 امپلویز ډیټیل او دا 2 به کوم ځای نه راخلي دا دغه ان نه راخلي ان مو سره الډي په دغه کې به مو څه ویلیو ورکړي په دغه کیس کې لیټ چې مو 2 ورکړي. خمخ کې مو څه ورکړي چې فور i is equal to 0 ای 0 نه سٹارټ کړو سلام 0 نه سٹارټ کړو. اولنې خبره ارته ما وکړه چې همیشه پر پیل ریکارډ چې په دغه کې سٹور کیږي به 0 انډیکس دا موږ سره انډیکس وخی. او دلته مو څه ولیکلو ما ولیکلو چې i لوړ شکومه پورې چې د ان نه ګریټر نشي. نو دلته چې مو سره 0 دی دا ګریټر نه کنه دا به ریکارډ انټر کی بیا 1 دی ریکارډ به انټر شي 2 شي. نو 2 خو دغه نه کم نه دا خو برابر دی. او همیشه پر امور ته ویلیو چې لاست ریکارډ کې چې کومه ویلیو اب د ان نه یو کمی نو دلته ان کې شي 2 نو دلته به مو سره ونه پورې لوړ شي. زه او د سی په چشي باندې د په د انکریمنټیشن دا ویریبل باندې درومي. خدلته په یو سکین باندې په ملټیپل ایم تک تاسو کړای شو په یو سکین کې مو ورکړې پرسنټ ډي بیا مو ورکړې پرسنټیج په پرسنټ ډي باندې به شي واخلي مونږ به اولنۍ چې د کوم مطلب کوم ډیټیل مو ورکړي دلته تاسو وکسو امپلوي نمبر به واخلي یا به نیم واخلي یا به سیلري واخلي دا چې انټیجر دی نو دا به پرسنټیج شي دا کریکټر ایریا دا پرسنټیج به شي او دا به پرسنټیج شي. دلته کرا شو پرسنټ ډي پرسنټیج اوس چې کله مې تاسو سره داخلي دا اوس بیا انټیجر دی نو دلته ور سره مو څه لګاله ام پرسنټ ما لګاله دی. مطلب دا چې په د ای ام پی 1 دا 1 موږ سره مطلب یو ویریبل اصل کې مو سنگل ویریبل جوړ کړی او په بعد کې مې وکړه نو په دمر ډیرو ځایونو کې 1 کټېدای نه شو نو موجوده په کې خبره نه ورنه دلته د 1 څه توک نه جوړیږي کتی سي کې اب نورم خخ کوي. خو بهرحال مو الریډي یو ایگزیسټینګ ویریبل کې چینج کړلو نو دغه وجه نه په ملټیپل ځایو کې استعمال مو بس چینج نه کړلو ټایم کمی د وجه نه. خدلته مو ولیکلو اوس دلته په آی کې په اولنی آیټریشن کې یا په ریپیټیشن کې ویلیو چې شی 0 په دغه امپلوي کې په 0 انډیکس باندې چې واچوا امپلوي آی ډي نمبر واچوا پوند انډیکس باندې چې واچوا نیم واچوا او پوند انډیکس باندې سیلري واچوا. دا خو پهلا سټوډنټ ته پوره یا مطلب پهلا امپلویز د پوره ریکارډ شو دا به تونه دویم پیر ډیټا وګوري ځکه چې فار لوپ ته کنه پیر به سچ کومه پرې تاسو سره فیل شوی نه چې دویم پیر از ډیټا ورته انټر کم بیا به مونږه آی ډي نیم او سیلري دا به واخلي سیو بي کی ک بیا یې زویر کام هم دلته بنروسی بلکې په دو ریکارډ ورکالو سره اتوماتیکلی به تاسو سره دا ایگزیکیوټ شي چې کوم انفارمیشن تو ورکړي دا به تاسو سره چونکی دا اوس مو سره سنگل ریکارډ نه ملټیپل ریکارډ دی. ملټیپل ریکارډ راخستو پر دلته مو بیا فار لوپ استعمال کړلو. خدلته مو لیکلې پرسنټ ان یا بیک سلیش ان بیا مې لیکلې پرسنټ ډي مطلب دا چې هر ریکارډ د دغه پر بیک سلیش ان مطلب دی چې کلم دا سټیټمنټ پرینټ کیږي دا په نوی لاین کې پرینټ شي. پرسنټ ډي مو ولیکلو دغه مطلب دی چې دلته به یو ویلیو پرینټ کی چې دا نیچر انټیجر دی کومه ویلیو دا ویلیو کوم دا وکړو دا انټیجر دی موږ سره امپلوي آی ډي یا امپلوي نمبر موږ سره انټیجر دی. یا مو لیکلې بیک سلیش ټي نورمالي د موږ سره د ټیپ سپیس ته پر استعماليږي دغه په منځ کې زلکس ایکوال سیپریشن راولم نو ایکوال سیپریشن د پر ټولو نه خچ کومي موږ سره اسکیپ سیکوینس ته الریډي دلته ډیفاین دی اچھا بیک سلیش ټي مطلب دا چې د ټیپ په مخه باندې تاسو څه وکړو ګوره زه بدل ته کلیک وکم تاسو ته چې ټیپ پته ولګي دلته مو ټیپ بټن والو دمر سپیس په دغه بیک سلیش ټي باندې موږ سره راځي. نو دا مو چې کړو دغه لپاره مدا خپل یو کریکټر دی چې دا په دغه سپیس باندې په دغه باندې اډ کیږي. خو بیا مو دلته لیکلی چې پرسنټیج مطلب دا چې په دغه کې تاسو سره کومه کریکټر ټایپ ډیټا اپرینټ کا بیا ولا په بیک کوم مطلب بیک سپیس ته په دغه په هغه باندې سپیس ولا ورکا ملټیپل لاین یا ملټیپل پوینټ باندې ولا سپیسینګ وکا یغه نه بعد چې کومه فلوټینګ ویلیو دا موږ سره پرینټ کا نو په دا باندې به اوس مو سره اول به پرینټ کی مطلب کا دا 1000 ریکارډ وی 1000 به پرینټ کړي ګوره دلته وکسو کمپایلر ته کوم ورته نه کوم نو بیا به تاسو ته لګ ډیر کلیر شي. مو ته دلته میسج راغلو چې انټر کا نمبر اف امپلویز تاسو ته مو وی چې لیټس 2 ورکام ولا دوم ولا ورکړو انټر مکړلو دلته سی ایچ انټر کا دا پرسنټ دی دا نمبر راوخستو دلته چې انټر کا د 2 امپلویز ډیټیل
فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو 101 او دلته ما چې وکړو دلته مکړلو شهزاد سپیس مکړلو دلته ما ولچ کړلو د لیټ چې سیلری شوله انټر مکړلو ما اوس دلته الریډي میسج خو ګیون دی کنه چې دوه امپلویز ډیټیل ورکا دلته ما چې وکړو دا مکړلو پسې ما چې وکړو مباشر فور ایگزامپل دغه مم یو ډیټا انټر کړله انټر مکړلو نو بیا یې ډیټا ونه وخته ځکه چې ما ټو ور کړی او ډایرکټلی ما سره چې وکړو امپلویز ډیټیل او په ټیب باندې دلته سپیس یې ورکړی اول یې چې وکړلو دا ویلیو پرنټ کړله بیا دا پرنټ کړله بیا ورسره دا بیا دلته ما سره راغلو دا یې پرنټ کړله او بیا دا پرنټ کړله په اولنۍ ویلیو کې سره ټیب بټن باندې سپیس ور نه کړلو आउटपुट स्टेटमेंट की दाबत ख़त्म को दो पेरा बेदरी को कंपाइल मकड़लो रन मकड़लो फॉर एग्जांपल दो पेरा मत्री कड़लो दिल तमो तो उसका तय शुद्ध शे थ्री एम्प्लॉइज डिटेल वेर को फॉर एग्जांपल 1 मकड़लो अहमद 1011 फॉर एग्जांपल दा सैलरी एंटर मकड़लो दिल तमो 2 कड़लो दा मकड़लो लेट्स दा دغه مم یو ویلیو انټر کړله 3 مکړلو دغه مم یو ویلیو انټر مکړله نو دلته تاسو کته شو دا سپیسینګ او دا سپیسینګ مو سره برابر دی په دغه سکند کې خاص سپیسینګ برابر دی خو اصل کې دا ورډ غاټ دی دا ریپیټ شوی دی مطلب چې کوم فری سپیس دی هغه فری سپیس دلته دغه ریزرو کړی که دا تاسو وکړو نو دغه نه به تاسو ته پته لګي د ایډنټیشن نه چې بالکل په سیم پوزیشن باندې راغلی وي نو دا موږ سره مطلب چې درې ورکې اوس دا ډیپینډ دا ډاینامیک شولو دا مطلب دا چې په دغه ایرې کې میکزیمم په دغه کرنټ سیناریو کې زه لاست ریکارډ انټر کالی شم او لاسم مو چې کړو دا مم سټیټیک نه کړو دا مم ډاینامیک کړو په رن ټایم چې زه څومره ریکارډ انټر کم زه به ویلیو ورکم چې 2 ریکارډ یا 3 ریکارډ یا 15 یا میکزیمم لاس ریکارډ چې 10 ورکم نو 10 ریکارډ دلته به میسج ورکي 10 پر ریکارډ انټر کا چې انټر کې نو دلته به تاسو ته شی ډسپلی بم شي نو دا مونږ وکتلو چې مونږ یو ایرې څنګه ډاینامیکالی شو یا مطلب دا چې یو ایرې مونږ ډاینامیکلی څنګه پاپولیټ کالی شو خدا په دغه اگزامپل کې خو مونږ وکتله چې مونږ یو ایرې څنګه ډاینامیک کوو اوس ورته